د چارسدې باچا خان یونیورسيټي کې په طالباتو نوې پابندي لګولې شوې دي. یونیورسيټي کې په طالباتو د تور رنگ ابایا او سکارف اچول لازمی ګرځولې شوې دي. د باچا خان یونیورسيټي وایس چانسلر ډاکټر بشیر احمد نوټیفیکیشن جاری کړی دی چې طالبات او استادان د یونیورسيټي کې دننه مختصر کپڑے اچول او سنگار باندې پابندي لګول شوې ده. اکیډمیک کونسل د طالبعلمانو او طالباتو لپاره مناسب لباس اچولو سفارش کړی دی. نوټیفیکیشن کې په طالباتو جینز او کالی اچولو پابندي لګول شوې ده. دین علاوه یونیورسيټي کې دننه طالبعلمانو ته سره د تفسیر قرآن پاک خودل هدایت هم شوې. د یونیورسيټي احکاماتو په خلاف ورزي با طالبعلمانو ته یونیورسيټي کې دننه داخله دو باندې پابندي وي.